دا یورو سوال کړی دی چې دا ټوپۍ په سرول یا رومیال په سر اچول یا پټکې دا عبادت دی او کنه. دې باره کې ما یو څو پیری دا خبره واضح کړې ده. یا د کوي دا خبره بنیادي په سر باندې څه یخوده، که هغه ټوپۍ، که هغه پټکې، که هغه کپړې، که هغه رومیال، دا د رسول صلی الله علیه وسلم د زمانې نه والا او د اوسه پورې د دیندارو خلکو نښه ده. د دیندارو خلکو د دیندارۍ نښه ده د هغه وخت نه والا او د اوسه پورې. دا نه چې موږ وایو چې واجب دي، ځکه واجب ته دا وخته پورې نشو رسو پورې دلیل نه، موږ د الله په بندګانو باندې یو شی د ځان نه نشو واجب کولی. خو دومره دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند ته وګورو نو د شمار یو څو ځګینې دي چې هغه پکې سرتور سر بهر پاتې شوی دی. صحابه کرامو ژوند لرا شو د هغوی طریقه هم دا وه، تابعینو ژوند لرا شو د هغوی طریقه هم دا وه، تبع تابعین لرا شو د هغوی طریقه، او دا سلسله روانه زموږ د زمانې د نیکانو د علماو پورې د هغوی طریقه هم دا ده. نو سرتور سر ګرځېدل ګناه نه ده، خو د دیندارو خلکو طریقه دا نه ده. بیا په منځ کې دننه دغه شان سرتور سر ودرېده، دا هم غوره طریقه نه ده، ادب خلاف دي. الله ته چې څومره په اوچت ادب سره ودرېږه غوره ده. اوچت ادب دا دی چې د دیندارو خلکو د پوخانه د ادب روان دی چې هغوی په سر باندې صحیح. او ډیر ملګری زمونږ دي سي، زه ګوره سپین ته سپین ویم او تور ته تور ویم، که مخامخ راته پلار هم ناسي حیات یې په دې کې نه کو. ډیر دي سي دا چغې به وایي یاره د پیغمبر تابعداري او د پیغمبر تابعداري او د پیغمبر، او ده ته ووایه دې مسله کوه، دې کې تورې د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري نه کوي. او چرته تاسو یو بیدین لیدلی دی یا په دې یهودو نصاراو کې په دې غیر مسلمو کې چې هغوی سپینه ټوپۍ په سر کړي یا پټکې یا رومیال نه په سر او سرتور سر ګرځي، الا ها د هغوی هغه کمې خاص خپلې ټوپۍ او څه چیري د خپلو عباداتو زه دا یې خبره نه کو. نو دا د بیدینو خلکو یو شعار هم ګرځېدلی دی. دیندار خلک د پوخانه چې روان دي د هغوی دغه طریقه ده. سبحان الله، دومره دا نښه د دیندارو خلکو ګرځېدلې ده چې په لاره کې یو سړی روان وي او ښه دیندار یو پوه یو عالم یو تقواداري او سرتور سری څوک ورته سره ګوري نه، او یو سړی به روان وي دومره دیندار هم نه عالم د سره یي نه او ټوپۍ په سر کړي دي، دواړو کې خلک دقې یو کس لري چې په سر یې څه پراته وي. نو دا خلاصه یاده کې د دې مسلې هغه دا چې حاصل د مسلې چې په سر باندې ټوپۍ یا رومیال یا کپڑا یا پټکې راچول دا د پوخانه د دیندارو خلکو نښه ده. او په سر باندې څه نه یخوده، دا نن سبا چې وګورو نو د بیدینو خلکو یو شعار دی او مزه هم نه کوي. یعنی سړي ته کله نا کله هغه ملګرو ته محسوس شي کوم ملګري چې دې اهتمام کوي چې کله سړي په سر سنی سړی چې دماغ مانه څه ورک شي. نو زه دا نه یم چې نه بالکل ناروا دي او حرام دي، نه هېڅ خبره نه ده، ګناهګاریږي نه، خو دومره ده چې یو غوره عمل هغه ته پاتې شوی دی. او چې تابعداري د پیغمبر کوي که نه، نو بیا د خواهشاتو مطابق مه کوئ. خواهشاتو مطابق دا چې موږ په هغه څه کې د پیغمبر تابعداري کوو چې یعنی مزه راکوي منګله، او چې کوم ځای کې منګله مزه نه راکوي بیا موږ هم تابعداري نه کوو، بیا دعوه د تابعدارۍ مه کوه. او که زموږ پښتنو تاریخ لور شي، او د افسوس خبره ده چې د نن سبا دا نسل او دا نوي هلکان دا خو د پښتنو تاریخ نه سره خبر نه دي، دا غریبان د ټیک ټاک او فیسبوک او دغه کیسو نه خبر دي. نو د پښتنو په مشرانو کې هم د یو څو عادات به عمومي که د دوی تاریخ وګوري، یو ګیره پرېښوده اگر که دینداری دلاسه به نه پرېښوده، ځکه دینداری کم و دا حقیقت دی.
په دین باندې خلک دومره پوه نه وو. خو دا بس د یو سړیتوب نښه به ورته ښکارېده، ږیره به یې پرېښوده. مشران یادوم زاړه، او بل دا چې په سر به لازم ټوپۍ پټکې پکول دا به لازم و. دا سادر دا به په سر راچولو. نو دا د پښتنو ثقافت هم دی ګوره، الحمدلله. یعنی دینداری هم ده او ثقافت هم دی د پښتنو. که نه زما خبره غلطه ده، مشران دي چې تیدلي د پښتنو د هغه مشران کوم چې مشران دي، د عمر نه مشران نه یادوم، د عمر نه مشران ډېر دي، خو د خوی مشران ده ته یادوم، چې هغه جرګو کې کینی، هغه فیصلو کې کینی، ګډ خلک کې هغوی کوم سرتور سره پیدا نه کړي، که نه دا ورته عیب ښکاري. نو دا د پښتنو یو رواج دی. او ځکه ګوره د هرې علاقې چې وګوره، د پښتنو په علاقو کې بعض علاقو والا پټکي استعمالوي، بعض والا یو خاص قسم ټوپۍ، بل قسم ټوپۍ، یو علاقه کې پکول مشهور دی. دلیل لی په دې چې د پښتنو د ثقافت د پښتو پخانه روان دی، چې دوی په سر باندې څه شی هغه پروت دی.